रहीम हम मिन्यू के फाउन टू पैराग्राफ को स्टाइल जो इन्हें टीम दर्शन हो शुम कट कॉपी पेस्ट दर्शन पार्टी दी दबम ते वायु कंपेयर भी पावर अरे के मोहिले वर्ड पीड की कना पावर पीड की पेंट की नोटल था हमारा आज शायरी कल कवर चे जुमला कॉपी के पेस्ट के मसलन दाग जुमला चिदल तली कले जगवाड़ मची दगजा के बियावली لاندې بیا ولیکم څو ځای مې په کار ده غواړم چې بیا ولیکم یا مثلا دا پاراګراف چې مکمل دلته لیکل شوی دا لاندې مې بیا په کار ده یادا مې په کار ده مکه چیرته ځې دوباره له سره لیکم خو دا به وخت واخلي نو بیا موږ اسانه لار چې شنه استفاده کوو کاپی نه د دې نه کاپی اخلو هر ځای هر خط چې غواړئ کاپی یې کوئ فقط سلیکټ به کاپی کلیک کوئ کاپی چې دې کلیکه بیا چې دې هر چیرته راوستو همالته به کرسر ږدئ کرسر باید همالته وي مثلا زه دغه ځای کې غواړم بیا به راځي دلته به پیسټ کلیک کوئ بیا چې پیسټ کلیک کړم سره دوا شایان دي یو ساده پیسټ ته چې دا ځای کلیک کو یو ګوره پیسټ آپشن دی پیسټ آپشن هم په پیسټ سپیشل کې راځي خو که صرف دغه ځای کلیک کو دا پیسټ کیږي ګوره ما جمله دلته راځي نو کاپی کله چې موږ یو جمله یو شکل یې کاپی کو یو ځای نه پیسټ کو عمل ته به می دلته به راځي کټ بیا څه کار کوي دغه پاراګراف دلته لیکلی ځای غواړم چې دا پاراګراف له دې ځای نه ختم کوم دغه ځای ته راوړم چې له دې ځای نه بیخیسته شي چې مثلا نو څوک راته وایي چې دغه پاراګراف چې دلته لیکلی دا باید دغه ځای کې لیکل شوی وای نو که زه دا ډیلیټ کړم دلته بیا له سره لیکم وخت اخلي که نه نو څه کوو راسه همدا کټ کوو له دې ځای نه چېرته غواړو مثلا دغه ځای کې هلته به یې پیسټ له هغه ځای نه به ختم شي دلته به راشي کم کاپی اخیستې وای دلته به هم پاتې وای دلته به هم پاتې وای یا مثلا اوس به یې کاپی واخلم کلیک کوم کاپی کوم مثلا دلته کرسر ږدم پیسټ کوم پیسټ نو دلته هم شته هلته کاپی د یو خط یا شکل همالته هم پرېږدي بل ځای کې هم درته راولي کټ یې له هغه ځای نه ختمي چې هر چېرته د پیسټ کو همالته راولي نو شارټکټو دا کار به همیشه په شارټکټو کوئ شارټکټونه به مو زده وي ګوره پاري وچ کرسر کېږدي شارټکټ یې راځي اوس د دې شارټکټ چې د وینې کنټرول ایکس ده او د کاپي کنټرول سي د پیسټ کنټرول وي نو کله چې کاپی کټ یا پیسټ کوئ مثلا دا خط ده کنټرول ایکس و هم کټ کیږي چیرته غواړم مثلا دغه ځای کې کنټرول وي که بیا کنټرول وی کم تکراری کی پیسٹ کی گئی وشای چی کاپی کی یا کٹ کی بیا ہر سو واری پیسٹ کوالا چی دیشی تا کٹ کاپی پیسٹ وی بل منگ سارا پیسٹ سپیشل پیسٹ سپیشل بیسا کر کے بی کچیر تا زا یو جملہ والا رم چی لگ سائز غٹ وی مثلا دا یو جملہ دا بولڈ وی کم ایٹالیک وی کم دا جملہ زا کاپی کون کاپی بکڑا دا غزا کی پیسٹ کون نو کچیر تا زا پیسٹ کلک کم دا جملہ پا ہماغا شکل رازی کم شکل چیم کاپی کرے خو که په هغه شکل تا نه غوښته مثلا زه غواړم چې دا جمله چې ما له دې ځای نه کاپي کړې دلته پیسټ شي خو ساده پیسټ شي دغه سټایل ونه لري لکه څنګه چې دلته اوس دا سټایل لري دغه غوندې ساده پیسټ شي نو په هغه صورت کې بیا موږ راځو له پیسټ استفاده کوو دا آپشنونه چې دلته دي دا هم ګوره هماغه دي چې باید فارمټ ولري فارمټ ونه لري یا صرف ټیکسټ وي ګوره په دې کې هم سټایل غوندې راځي په دې کې ساده راځي خو بولډ ورسره ده په دې کې هم ساده راځي خو کله موږ سپیس سپیشل کلیک کوو بیا دا آپشنونه ټول دلته شته چې په دې کې اول د ګوره مایکروسافټ ورډ ډاکومېنټ آبجیکټ که چېرته موږ دا کلیک کوو همدغه سیم ټو سیم راځي خو آبجیکټ غوندې دغه شکل د آبجیکټ وایي آبجیکټ موږ په ورډ پروګرام کې شکل ته هم آبجیکټ وایو چارټ ته هم آبجیکټ وایو بدون له ټیکسټ نه چې کله موږ نور شیان جوړو زیاتره اشکال چارټ دغو شیانو ته آبجیکټ ویل کېږي نو اوس ګوره آبجیکټ چې بیا کلیک کوو هغه بیا داسې چوکاټ ځان ته غوره کوي نو اوس دا یو شکل غوندې ده نو زمونږ له دې ځای نه بیا دا کوای شو لکه یو شکل چې غټو دا له دې ځای نه دا چوکاټ غټ کو وړي کو کم کله تغیرات پکې راوستل خط کې راسن تغیرات نه راځي ډبل کلیک ور باندې کوي دا بل ورډ فایل کې خلاصيږي هلته به تغیرات پکې راولس مثلا زه دا ټیکنالوژي تریس تکو نو چې تغیرات مې راوستل کلوز یې کوم نو راغو بل ته عمل شي دې ته ډاکومېنټ ورډ آبجیکټ وایي چې دا ورډ د آبجیکټ باندې پیسټ شي یا پیسټ سپیشل کې مثلا فارمیټډ ټیکسټ ورته فارمټ خپل ډیزاین ته وایي په ورډ یا ایکسل یا د مایکروسافټ آفیس پروګرامو کې ټیکسټ فارمټ چې ده د ټیکسټ سټایل ته وایي یعنی دغه خط چې ده اوس فارمټیډ ده او دا چې ده ان فارمټ ده دا فارمټ لري دا نه لري چې دا رنګ او سټایل او ډیزاین ولري دا مطلب فارمټ لري او چې وینه لري نو فارمټیډ مطلب چې دا ډیزاین سره دی راشي نو چې کله زه کلیک کوم هغه ډیزاین راځي خو دا تر اصل بدلولای شي ګور هغه آبجیکټ غوندې نه دلکاله راسن دلته تغیرات راوستای شي بل کچیر ته زدل ته بیا کر سر کې اکدم او پیسټ سپیشل کې ورته ان فارمټډ وای ګورغه فارمټ وشي فارمټ سره راشي ان فارمټ مین بدون له فارمټ نه راشي نو ګورم هغه خط ته پیسټ کې خو فارمټ بینه وي دا رنګ او سټایل راشي ان بینه ور سره
او بل په پیست سپیشل کې مونږ تاسو پکچر لرو. پکچر معنا چې بيخي عکس غونډ شي. اوکي اوس ګوره دا شکل چې کلیکو چاو کارت باور باندې راځي بیا خدا داسې شو لکه عکس چې مونږ تاسو چې ورسته بیا په ورډ کې عکسونه وای چې عکسونه راولو ناغم مونږ هم بیا داسې کلیکاوای شو اوس دا که غټه د دې بیا د ختم سره غټيږي راسه مینه که د کله غوښتل چې خط تغیر کړي د بیا خط تغیریږي نه چې دا ډبل کلیک به وکړي تغیرات به کې راولي هغه د کوم آپشنونه یا کوم شیان چې مونږ د عکس لپاره لرو ټول دې باندې عملي کولای شو ځکه چې دا اوس عکس غوندې شو نو که کله کوم خط عکس غوندې غوښته چې راشي نو بیا پیست سپیشل کې پکچر کلیک کړي. ایچ ټی ایم ایل فارمیټ یې فعلاً ساده راولي او دا هم ساده پیسټوي دا دواړه که کلیک کړو خط ساده پیسټ کیږي دې ته پیست سپیشل وایي. بل د فارمیټ پرنټر فارمیٹ مادر تل چې ډیزاین ودې شنو ته وایي کنه پرنټر پرنټر دا کچیرتا کچیرتا څه غواړم چې د یو جملې فارمیٹ را کاپی کړم مثلا دا جمله دلته لیکل شوی فارمیٹ لري زه غواړم چې دغه جمله یو څه بهتر را جوړ کړم دغه جمله هم دغه فارمیٹ واخلي چې څنګه دې رنگ او سایز دا هم باندې عمل راځي شي نو بیا دا جمله لږ سلیکټ یا ټوله سلیکټوي دا کلیکوي دا چې کلیک یې ګوره د دې سره دا د برش نشان راځي نو چې کله کومه جمله بیا سلیکټ کړي همدغه جمله د نوي ډیزاین یا مثلا اوس ګوره دا جمله ده دا به زه کلیک کړم لږ به نور هم غټه کړم یو بل رنګ به ورکړم اوس زه دغه جمله هم غواړم چې دې غونده شي نو که چېرې زه دا جدا سلیکټوم دا جمله او بیا زم له دې ځای نه رنګ سایز شنه بدلوم وخت اخلي نو څه کوي فقط دا جمله سلیکټوي فارمیټ پرنټر او راځي دا جمله سلیکټوي د خپل د مغز ځای یا بیا مثلا دا انتخاب شوی په دې کې دومره ځای هر ځای چې سلیکټ کړي هم هغه ځای اخلي دا ته فارمیټ پرنټر دا هوم منیو شو هوم منیو بیا وګورئ که کوم ځای کې سوال درلوده پوه شوی نه یې بیا مونږ ته راځو فایل منیو ته. فایل منیو کې مونږ تاسو نیو اوپن سیو سیو از ویلی وو چې کله مونږ یو نوی فایل راولو نو نیو کلیکو که کله سیو شوي فایلونه راوستل اوپن کلیکو او کوم چیرته دا فایل سیو کوه چې بیا په آینده کې هر وخت په کاری راوستلی وشو بیا هم سیو کلیکو سیو وینه چې کله سیو کلیکې نو دلته د نوم پوښتنه درنه کوي په کوم ځای کې سیو کوي دس کمپیوټر همدا کمپیوټر براوز چیرته سیو کوي مثلا زه هم ډاکومنټ کې په کوم نوم دلته یم نو چې سیو کلیکې دا فایل سیو کیږي نو مې دلته لیکل بیا چې هر وخت مو په کاری له کوم ځای نه راخلاصو نو اوپن نه یعنی دا زار شي اب سیواس چې یو فایل په دویم نومو په درېم نوم سیو کړئ نو بیا په سیواس کلیک بیا راځو پرنټ ته. پرنټ د دې چې دله ورډ پیډ نه لږ مختلف کله که غواړي چې پرنټ کړي اوس مثلا زه دا شی غواړم چې پرنټ کړم څو صفحې دي دوه صفحې لرم ګوره یو لاندې صفحه ده چې کله یې پرنټ وي نو راځي پرنټ کلیکوي. پرنټ پریویو د دې دلته ده دلته یې درته ښیي چې څه رقم به پرنټېږي مثلا له سر نه به دومره فاصله ولري له دې طرف نه دومره فاصله لري له دې ځای نه دومره فاصله لري کله چې راځي دویمه صفحه ګوري ګوره دویمه صفحه به دې دغه وي دویمه صفحه به تقریبا دا هم دومره فاصله له دې ځای ولري دومره فاصله به نو که دې بیا تغیرات راوسته نو بیرته له دې ځای نه ځي صفحې ته تغیرات راولي مثلا بعضې ځایونو کې وایي چې والا دا خط لږ غټ دی لږ لږ دوړ کمې لږ وړ ده غټې کړم هر تغیرات چې دې راوستل بیا له پرنټ نه مخکې بیا راځي دلته پرنټ کلیکوي دلته یو وارې ګوري کله که دې ویلې چې بس صحیح ده صحیح همداسې باید پرنټ شي بیا پرنټ بټن کلیکوي اوس دلته ګوره وړ ښکاري ځکه چې فیصدي دلته څو فیصده دی راته ښکاره کوي اووه شپېته فیصده راته ښکاره کوي خو پرنټېږي څو فیصده سل فیصده نو له دې ځای نه مونږ کوای شو چې سل فیصده هم راسه نه وګورو نو اوس ګوره دلته فیصدي سل شوه یو سلو اته به نه کم به کم سل فیصده یعنی که پرنټ شي په ورخه راوځي بیا به دومره ښکاري لکه څومره چې په سل فیصده کې ښکاري نو همیشه بیا یو سل فیصده کې هم ګوري چې څومره دلته ښکاري کله چې ته تغیرات خوښ شو غوښتل چې د پرنټ کې نو بیا به پرنټ بټن کلیک کړي دی به لاسن د پرنټر خو پرنټر باید واصل ویله کمپیوټر سره نو په هغه صورت کې به دی پرنټر وي او پرنټر نوم باید بیا له دې ځای نه انتخاب کړي که چېرې مثلا زما کمپیوټر سره دوه درې پرنټر واصل وي رنګه پرنټر هم ساده پرنټر هم وي نو له کوم پرنټر نه دا ورخ کې پرنټ شي دلته به یې نومونه موجود وي له مغه نه به پرنټ وي خو پرنټر باید انسټال وي مونږ تاسو ونډوز کې ویلې که نه نو بیا چې له هر پرنټر نه پرنټ غواړي چې ووځي مثلا زه له دغه پرنټر نه پرنټر غواړم چې دا ورخ کې پرنټ شي دا کلیکوم بیا به پرنټ کلیکوم نو له مغه پرنټر نه به پرنټ راوځي بل کاپی چې څو کاپی درته راوباسي مثلا دغه دوه صفحې یوه عریضه ما لیکلې ده یا مې یو فورم خرابوري کړی که نه که یو وي یو کاپی راوځي که یې دوه کې دوه کاپی راوځي هر څومره کاپیانې چې غواړو دلته به شماره ورکوو یو کاپی بل دلته مونږ سره سیټینګ ده چې که چېرته زه غواړم چې ټولې صفحې پرنټ نه شي
نو دلته به بیا دا کلک کوو په دې کې مونږ لرو اول پرنٹ آل پیجز مطلب دا چې دلته چې هر څو صفحې وي ټول راته پرنٹ کړه مثلا یو چپټر هم جوړ کړی په دیر صفو کې ته وایي دا ټول راته پرنٹ کړه پرنٹ آل پیجز او که چیرته پرنٹ سلیکشن ورته وایو پرنٹ سلیکشن مطلب چې کوم ځای مونږ سلیکټ کړی وي مثلا زه غواړم چې صرف دومره جملې پرنٹ کړم نو دا به سلیکټوم بیا به راځم په پرنٹ کې او دلته به کوم شی کلک کوم پرنٹ سلیکشن اوس به صرف اور صرف دغه ځای دا کوم چې تا سلیکټ کړی هماغه درته پرنٹ وي نور او که چیرته کرنٹ پیج ورته وایو پرنٹ کرنٹ پیج کرنٹ پیج هغه پیج ته وایي په کوم پیج کې چې کرسر وي که صرف غواړو چې دغه پیج پرنٹ کړي مثلا زه غواړم صرف دغه پیج پرنٹ شي نو په دې کې کرسر ږدو بیا راځو پرنٹ ته او دلته به ورته وایو چې پرنٹ کرنٹ پیج نو کرنٹ پیج ورته وایي صرف دا پیج پرنٹیږي نور پیجونه نه پرنٹیږي او که چیرته کسټم پرنٹ ورته وایو کسټم پرنٹ چې ورته وایي ګوره کرسر به راسم دغه ځای ته راشي دلته بیا موږ خپل په خوښه عدد ورکوای شو موږ تاسې ورډ پیټ کې ویلي وو مثلا زه یو ډاکومنټ لرم چې څو صفحې دي په کې لس صفحې ګوره شماره یې لس شو د لسمه صفحه کې به مې یو څه خط ولي زه غواړم چې پرنټ یې کړم ټولې صفحې نه پرنټوم له اول نه تر پنځمه یې پرنټوم نورې نه پرنټوم نو پرنټ کې به راشو دلته به ورته وایي چې کسټم پرنټ کسٹم پرنٹ کرسر بدل تر شي کیس دا ورته نو وایو ال عدد خپل ولي کو خپل کسٹم پرنٹ کیږي مثلا زه دغه ځای کې ورته چې لاول نه تر کوم ځای پورې تر پنځه ګورل ته خپل آپشن چې شي راغی کسٹم پرنٹ ما چاري یو کلیک کړی وچ کله زل ته عدد لیکم هغه خپل کسٹم پرنٹ کیږي اوس مثلا زه دا ختمه دا ما هول ډاکومنٹ کلیک کړای مې کرن پیج کلیک کړای خو چې کله زل ته عدد لیکم مثلا زه هم چې دا اول نه تر پنځه دل ته آپشن خپل چې کیږي کسٹم پرنٹ کیږي اوس مطلب ول کل چې یو ډاش پنځه د دې مطلب دا چې لاول نه تر پنځه م پوری و چې کله زه پرنٹ ورته وایم لاول نه تر پنځه م پرنٹ کچیر تر مانس کوما ورکم کوما یو یو پنځه او کچیر ته لدین اورس ته ډاش ورکم بیا لاس ولي کم سمانه یو پنځه اوله سپا او پنځه نه پنځه نه پنځه نه سمانه بیا مې راته پرنٹ کچیر کوما وینم دا مطلب چې یو پنځه ولا کچیر ته ډاش وی د دې مطلب چې اوله صفه بیا له پنځه مینه تر لسمه صفه پورې نو هر څومره صفه چې غواړو پرنټ کو دلته بیا کسٹم کې ورته عدد نو موږ نه صفه وغیرہ ته پرنټ وی بل په دې ځکه چې ډاکومنټ انفو لیست مارک اپ لرو چې ډاکومنټ انفو دا شین پرنټ شي کنه ډاکومنټ انفو ورسته وایو ورسته نه موضوع موږ ډاکومنټ دا نو که غواړي چې هغه شین پرنټ کې لدی ځنه ورته وایو مارک اپ هم بل موږ تاسو ته پرنټ اوټ پیج او پرنټ ایون پیج لرو اوډ معنا تاخی صفه ایون مطلب جفت صفه که زه غواړم چې صرف تاخ صفه راته پرنټ شي تاخ صفه مثلا اوله چې مره تاخ ده کنه درېمه تاخ ده پنځمه تاخ ده نو که زه غواړم چې صرف تاخ صفه پرنټ شي نو بیا به ورته پرنټ اوډ پیج وایم پرنټ اوډ پیج مطلب صرف تاخ صفه راته پرنټ کړم او که چیرته ورته اونلی پرنټ ایون پیج ورته وایم مطلب جفت صفه څلورمه دویمه څلورمه شپږمه دغه اوډ اف ایون زیاتره مونږه هغه وخت استفاده کوو کله چې مونږه یو پاراګراف یو کتابي شاو مخه پرنټو ورخې شاو مخه پرنټو په هغه صورت کې مونږ اوډ ایون نه استفاده کوو اول کار څه کوو اول اوډ پرنټو یا جفت اول یا تاخ صفه پرنټو یا جفت صفه پرنټو زیاتره اول تاخ صفه پرنټو تاخ صفه چې پرنټ کې مثلا اوله پرنټ شو درېم پرنټ شو پنځم پرنټ شو کنه بیا هم دا صفه بیرته راخلو په پرنټر کې سره چپګ بیا ور باندې ایون پرنټو جفت نو یو طرف ته تاخ شو بل طرف ته جو مثلا یو طرف ته شماره یو شاته به شماره دوا درې چلو شاو مخ بر راشي همیشه چې کلم یو چپټر کتاب شاو مخ پرنټو نو اول تاخ صفه پرنټو بیا ما غوړه خبر ته چې پرنټر کې سرچ افک دو بیا جفت ور باندې پرنټو نو شاو مخ بیا پرنټ شي دې ته پرنټ وایي چې کوم شی غواړي پرنټ کې او کوم ټول پرنټول نو بیا بل پرنټ ون سایډډ اینڈ ډبل سایډډ بعضې پرنټرونه چې دي هیڅ ضرورت دې ته نه لري چې مونږ ایون او اوډ ورته وایو چې ما ته یو وری تاخ پرنټ کا بیا جفت بعضې پرنټرونه خپله کولای شي چې ورقه درته دواړه مخ پرنټ کړي همې تاخ پرنټ کړي همې جفت پرنټ کړي هغه پرنټر هم مربوط راځي نو بیا مونږ له دې ځای نه ورته ویلای شو چې مثلا پرنټ آن بورډ سایډ په دواړو طرفو یې خپله پرنټ کړه ګوره کابل یو کلیک وي یو یو طرف یې پرنټ وي او که دا ورته وایو په دواړو طرفو خو دا آپشنونه هغه وخت استفاده کیږي که چیرې پرنټر دا خاصیت درلوده چې دواړه طرف ته پرنټولای شو وای زیاتره پرنټرونه نه لري نو بیا موږ په هغه وخت کې له دغه نه استفاده کوو دا زیاتره ساده پرنټرونه ارزان بای پرنټرونه دا آپشن نه لري نو دا غل لپاره موږ تاسو دا استعمال او کوم پرنټر چې درلوده نو دا غل لپاره بیا دا استعمال وخت به ضرورت نشته بل ته کولیټ کولیټ به کار کوي مثلا ما یو چپټر جوړ کړی دا څو صفحې می جوړ کړی وو لاس صفحې
دا له صفحه زورتایم چې د دې چپټر څو کاپي یعنی ماته پرنٹ کا مثلا 15 کاپي یعنی کتر څو زهر چپټر یو یو نفر ته ورکولای شم کنه هر یو ته چې چپټر ورکوم څو صفحه به وي لاس صفحه به وي خو څو کاپي یعنی زغواړم 15 کاپي یعنی واړم اوس بده دا پرنټر ماته څه رقم پرنټر نو دلته موږ تاسو کولیټ لرو کولیټ ان کولیټ کچیر ته دا کولیټ کلیک وی دای په لایونه شروع کوي تر لسمې پورې یونه تر لسمې اول شروع کی یونه تر لسمې چې بیا پورا شوي بیا یونه تر لسمه کله چې راوخلې خپل به هر یو ځان ته جدا جدا وي خو کچیر ته موږ دلته ان کولیټډ ورته وای بیا اوله صفحه لاس واری پرنټ ای دویمه صفحه لاس واری پرنټ ای دریمه صفحه لاس واری پرنټ ای همداسې مسلسل بیا به ته د هر یونه یو راخته واخلې او چپټر ون کلیک کړئ نو که د هغه څه غوښتل دا کلیک کوئ او که د جدا جدا غوښتل ان کولیټ زیاتر کولیټ استعمال بل پکې پیج اورینټیشن ده چې پیج څه رقم راشي اوس ګوره صفحه داسې په اوږدو باندې ده که چیرته دلته لینډسکیپ کلیک کړو بیا په غره باندې راځي او که بیرته په اوږدو غواړي نو پورټریټ پورټریټ هم کولای شي بل د پیج سایز پیج سایز هم موږ تاسو په ورډ پیډ کې ویلې دا هم ډېر زیات مهم ده کله چې موږ دا ورقه پرنټو په کومې ورقه پرنټو موږ سره کومې ورقه په پرنټر کې دي نو دې ځای نه به سایز انتخاب وو دا د پرنټر ورقه ځان ته اندازې لري زیات خلک کوم اندازه استعمالوي ای فور استعمالوي نو موږ تاسو باید مخکې له مخکې نه دلته ای فور ورته کلیک کو ځکه چې دا سایزونه مختلف دي بعضې وړې دي بعضې لوی دي اوس دا ای فایو چې ده ای فایو نیم د ای فور کې دي یعنی دوه ای فایو د یو ای فور کې دي نو اوس که مثلا ما دلته ای فور کلیک کړی وي او په پرنټر کې مې ای فایو ورقه ایښې وي له دې ځای نه مثلا ما ای فور انتخاب کړی ده خو په پرنټر کې ما کومې ورقه ایښې دي ای فایو ورقه ایښې نو بیا څنګه چې دی دلته ماته ښیي هغسې خو یې نشي پرنټولی ځکه چې تا دلته یو اندازه ورته ویلې هلته بله اندازه نو بیا هغسې نشي پرنټولی امکان لري نیم پرنټ شي نیم نشي نیمه صفحه به پرنټ شي نیمه صفحه به نه وي پرنټ نو دا ما همیشه په یاد وسه چې دلته په پرنټر کې چې کومې ورقې دې ایښې وي هغه سایز باید تاته معلوم وي او له دې ځای نه هم باید هماغه سایز کلیک کړي تر څو دواړه برابر شي چې بیا دلته څه رقم درته وښول هماغسې به پرنټ کېږي بل پکې مارجنز مارجنز موږ تاسو ویلي وو چې دغو فاصلو ته وایي له دې طرفه له دې طرفه له دې طرفه اشیا او له لاندې طرفه که غواړي چې دغه فاصلې کمې زیاتې کړي نو بیا مارجنز ته راځو اوس وګورئ دلته به مارجنز لیکلي وي چې مارجنز فعلاً لفټ نه یو ده له رایټ نه هم یو ده له ټاپ نه هم یو ده بوټم له چار طرف نه یو یو ده ګوره دلته ټاپ بوټم که چیرته کموي مثلا زه نیم نیم غواړم دا کلیکم وګوره فاصلې به کمې شي که زیاتوي زیاتولی شي دا ټول فاصلې دي څومره قدر غواړي هر قدر چې غواړي هماغه کلیک کوي بل دلته پیج پر شیټ موږ تاسو داسې هم کولای شو چې لږې وړې پرنټ کړو مثلا زه په د یوه ای فور ورقې کې غواړم چې دوه ورقې پرنټ شي په پرنټر کې مې ای فور ورقې ښي دلته مې ای فور ورته ویني خو په هر ای فور کې زه څو ورقې غواړم دوه دوه داسې وړې وړې دي راشي نو بیا له دې ځای نه موږ ورته ویلی شو چې څو صفحې راته پرنټ کړه دوه صفحې راته پرنټ کړه مثلا څلور راته پرنټ کړه شپږ راته پرنټ کړه که دې غوښتل چې داسې وړې وړې پرنټ شي نو بیا هلته شماره تر څو پورې ورته ویلی شو ته شپاړس پورې ورته ویلی شو نو په دایوه ای فور ورقې کې بیا دی تاته څو ورقې پرنټوي شپاړس خو وړې وړې څومره چې پکې زایدای شو دا شو پیج نو کله چې د دا سیټنګ وکړو صرف پرنټ بټن کلیکوي له پرنټر نه بدلته راوځي دې شي ته پرنټ وایي پوه شوې تر دې ځای پورې بس نه